د بیا ته هر کار کولای شي. راځو ډومین ته. ښه دی خو وګورئ اول د تصویر باندې لږ خبرې کوو. دا زموږ سره ډومین دی. ښه ډومین په تاسو وګورئ هر یو ګروپ دی او دغه ټول ګروپ چې کم دی دغه سیستم استعمالوي، خو دا ټول کمپیوټر چې دا څونه کلاینټس چې دي دا ټول ډیپینډ کوي په ډومین باندې. یعنی دا ایریا چې کم ده مطلب دا زموږ سره ډومین دی. ښه او دا څومره کلاینټ چې دي ورته وګورئ دا ټول څه کوي، دغه هر یو مطلب د هر یو کس خپل ټایم معلوم دی راځي دغه سیستم ته کینی او دغه ډومین هغې ته خپل سروسز پرووایډ کوي. نو دا ډومین چې دوی ته څه وایي دا به هغه کار کوي، هغې نه علاوه دوی یو کار هم نشي کولی. مخکې وړو ډومین څه ته ویلی شي؟ وایي چې ډومین is a group of computers which are connected to each other through some medium. وایي ډومین دې ته ویلی شي چې ګروپ اف کمپیوټر دا به د یو بل سره کنیکټي تھرو د سم میډیم. لکه دغلته تاسو پرټیکولر سی نه چې دا ټول کمپیوټر موږ د یو بل سره کنیکټ کړي تھرو د میډیم. ساده خبره په تارونو په مزو په دې زمم یو بل سره نخلولې دي. ټیک ده. بل must share information د دغه کنیکټ کولو مقصد څه دی؟ مقصد دا دی must share information and resources with client server environment چې په سره environment کې به دوی څه کوي د خپل کلاینټ سره چې کوم دغه انفارمیشن دی هغه به ورسره څه کوي شیر کوي. بل and domain there must be a centralized security database. په دې کې به زموږ سره یو centralized یعنی مطلب ډومین خبره کوي چې یو centralized database وي زموږ سره. database څه ته ویلی شي؟ خیره سیکنډ سیمستر والا دي چې په دې کې زموږ سره چې څومره کلاینټس دي د دوی مکمل انفارمیشن به موږ سره په دې سنټرلایز ډیټابیس کې سکیورټي ډیټابیس کې پراته وي. پوه شئ ورباندې. بل وی چې ډومین بل کار دا دی چې all networks object exist and the domain store information about object that is contained چې هغه زموږ سره contain مطلب دا ډومین کې به زموږ سره store information د objects ان کنټینر دی باندې به موږ خبره کوو دا دواړه بیا وایو. صحیح ده. یعنی مطلب لنډ دا چې په دغه سنټرلایز چې کوم ډیټابیس دی ان ډومین دی په دې کې به زموږ سره د ټول نیټورک چې کوم آبجیکټس دي دا غوي انفارمیشن به زموږ سره په دې کې سٹور وي. بل څه ویلی شي چې when we configure a server operating system then it has 3 rules. کله چې زموږ سره د سرور کنفیګر شي نو د دې زموږ سره 3 رول دي چې یو سټینډ الان کمپیوټر دی، بل ډومین کنټرول دی، بل ممبر سرور دی. چې دا څه ته ویلی شي؟ سټینډ الان. when we install server operating system on a single computer is called stand alone. مثال ما صرف په خپل لپټاپ کې سرور ونډو انسټال کړو بس ختم. نو دې ته ویلی شي سټینډ الان کمپیوټر دې ته ویلی شي چې هغه چې صرف مونږ ونډو انسټال کو او مطلب که د کم نور نیټورک سره کنیکټ نکو نو دې سټینډ الان ویلی شي. بل domain controller څه ته ویلی شي؟ when we install active directory on server operating system on a computer then this computer will be domain controller. وای چې په دې کې کله موږ active directory install کو یعنی ته ویلی شي ADDS ته هم ویلی شي active directory domain services دا موږ پریکټیکل انسټال اوخه. وای چې کله domain controller هغه ته ویلی شي هغه کې کله زموږ سره active directory انسټال شي نو دې ته څه ویلی شي؟ ډومین کنټرولر ویلی شي. بل ممبر سرور څه ته ویلی شي؟ دا ټول ټرم به تاسو په دې ADDS کې یا ډومین کې به تاسو پریکټیکلی وینئ. ښه بل دې زموږ سره ویب سرور څه ته ویلی شي؟ سوري ممبر سرور. ممبر سرور از ا سرور دا هم زموږ سره یو سرور دی which is not a domain controller. دا زموږ سره کې ډومین کنټرولر نه وي but provide services to domain controller. یعنی مطلب لنډ دا چې ممبر سرور چې د مین ډومین چې زموږ کم دی دا غي سره یو هیلپر دی. یعنی که په دې باندې بوج سیوا کیږي کم سرویسز دا نشي برداشت کولای دا ممبر چې کم دی دا د ډومین له هیلپ ورکوي. لکه دا دغه یو ممبر راځي ته وګورئ کنه ممبر سرور چې دغه مین چې کوم زموږ سره ډومین کنټرولر دی دغه سره از ا هیلپر کار کوي. فور ایگزامپل which is not domain controller. لکه دا ډومین کنټرولر نه وي but provide services ډومین کنټرولر. خو دغه ډومین کنټرولر ته سرویسز پرووایډ کوي. دا دغه سره کنیټي څه سرویسز پرووایډ کوي؟ DNS سرویسز ول ورکول شي، DHCP ورکول شي and also print server هم ورکول شي. لکه هغه ټول کارونه خو ډومین کنټرولر نشي کولای هغه باندې به خامخا برډن راځي. نو دې سره مونږ په خوا کې ممبر سرور واخلو یعنی دا مونږ د دې یو هیلپر والو. نو دا څه ډومین کنټرول ته څه هیلپ ورکوي؟ مثال DNS سرویسز ورکوي، DHCP ورکوي، پرنټ سرور کې and so on. دا ټول سرویسز د ډومین سره لکه دا یو هیلپر کار کوي.
بل تاسو ته وایي چې دا مخکې موږ خبره وکړه چې دا زموږ سره څه دی چې کله موږ اکټیو ډایرکټري انسټال کوو اوس اول دا وپېژنو چې دا ډایرکټري څه ته ویلی شي. Directory. It is a logical container which store information about objects. زموږ سره چې دا څومره object user دی group دی OU دی دا ټول د دې information زموږ سره په ډایرکټري کې سیو کیږي. اوس په لاره پریکټیکل ویني چې دا ډایرکټري څه ده په دې کې زموږ سره د objects متعلق information څنګه سٹور کیږي. بل زموږ سره سره بل د اکټیو ډایرکټري الته صرف د ډایرکټري خبره او دلته سره اکټیو ډایرکټري څه ته ویل شي. It is in centralized security database. دا یو database دی which store information about network user. چې په دې database کې مخکې مونږ وی چې په دې کې زموږ سره د network زموږ چې کوم user دی داغه information په دې اکټیو ډایرکټري کې store وي. یوازې user نه groups, computer, domain control and all other objects that can be hidden inside the domain. ځینې داسې چې مونږ تاسو ته په نظر نه راځي انفارمیشن خو هغه زموږ سره په اکټیو ډایرکټري کې سټوري مونږ ته په نظر څه راځي یوزر به راځي ګروپ به راځي او یو به راځي دا ټول به مونږ ته په نظر راځي خو ځینې داسې کارونه دي چې هغه ماده ته په نظر نه راځي خو دلته کې سټور شوي نو دا په اکټیو ډایرکټري کې زموږ سره سټور کیږي تاسو نه سوګي چې دا اکټیو ډایرکټري څه ته ویل شي تاسو ته وایي چې دا یو سکیورټي ډیټابیس دی سنټرلایز سکیورټي ډیټابیس دی چې په دې کې زموږ سره د یوزر ګروپس کمپیوټر د انفارمیشن سټور کیږي بس سمپل چې دا زموږ سره یو ډیټابیس دی ښه او انفارمیشن پکې سٹور کیږي. سکیما څه ته ویل شي سکیما ډیفاین د سټرکچر اف ډیټابیس چې د دې سټرکچر بسې سکیما ډیفاین آبجیکټ دیټ سٹور ان اکټیو ډایرکټري دا هغه سټرکچر ته تخې چې په اکټیو ډایرکټري کې دغه انفارمیشن دغه آبجیکټ چې کوم دي د دې سټرکچر څنګه دی و تاسو دا سټرکچر چې دې ته پته نه لګي مو ته په نظر نه راځي خو په ډیټابیس کې سٹور دي نو دا هم خبره کوي خاص سکیما. ها انسټالیشن اف اکټیو ډایرکټري د لپاره ریکوایرمنټس دي زه غواړم چې خپل سرور اپریټینګ سیستم کې زه اکټیو ډایرکټري انسټال کړم نو ماته ریکوایرمنټس په کار دی باید څه زما سره انسټال وي چې دا تاسو سره نه انسټال ته نشي کولای چې اکټیو ډایرکټري تاسو سره کار وکړي هغه کومې خبرې دي تا ته وایي چې ګور دا د 2003 سرور خبرې کوي یعنی موږ چې کله نیټورکینګ کوو نو په هغه وخت کې سرور 2003 باندې کار کوي بیا پسې ډېر زر ورپسې 2008 رالو 8 لا مونږ په پوه شي وینو چې 12 پسې رالو 12 لا دا د خدي لا روان دي 16 پسې راغلي دي نو کو دا 12 یا په 16 کې مونږ صرف په 3 کې کار کړو دا د اوس په 8 خو یو طرف ته په 12 کې مونږ کار کولای شو یو زده کې په بل کې اتوماتیک تاسو کار کولای شئ لکه څنګه په 2007 با تاسو ټیچ کو ته 12 13 16 کلاو کا ته په کار کولای شئ یو نیم اپشن مخکې وروسته ای ولکه څه مسله پکې نشته پکې کار کولای شئ خانو کو غواړي تاسو سرور وینډوز سرور 2012 او خاص کر اکټیو ډایرکټري تاسو انسټال کړئ یا ADDS یا سنټرلایز ډیټابیس جوړ کړئ ناغه لپاره تاسو ته ضروری دي چې اول خو بد سره وینډوز سرور 2012 انسټال وي بل دا دی کمپیوټر must be in a network environment یعنی کمپیوټر به یو بل سره کنیکټ وي دا څنګه چې تاسو انسټال یو چې کمپیوټر کنیکټ نه ور بیا کار نه کوي صحیح ده نو تاسو وایي چې دا انوایرنمنت تاسو سره جوړی شي کمپیوټر به یو بل سره کنیکټ بل static IP by سایمي یو ډاینامیکلی څو قسمه ټایپ IP د زمو سره کوم ها ارتفیکټ ډاینامیک خو یو ټکی شو کړ ها کوم ته د اخیر نه شروع وکړه یو IP پاتې بل د سټیټیک دی بل DHCP یعنی ډاینامیکلی چې کی نو دلته دا خبره کوي چې IP بس سټیټیک ټول سیستم ته IP نه تا ور کړی IP باندې صحیح ده بل دا د سپیس خبره کوي چې کم سے کم دومره یو سپیس تا د لپاره پکار دی چې په C ډرایو کې د تاسو سره وي بل NTFS partition دا په اپریټینګ سیستم کې وایي چې what is NTFS new technology file system NTFS تاسو وګورئ کله چې موږ USB فارمیټ کوو هغه په پیټ 32 کې نو کو او نه فارمیټ کیږي مسله ورکي نو تاسو به سو کوي هغه ټایپ او چینج کې NTFS ته واړو به چې فارمیټ نه اکثره فارمیټ شي ځینې کسان وي زما USB نه فارمیټ کیږي پروټیکټډ پی راځي یا د سیبل مسله ورکي نو هغه به تاسو د USB د فارمیټ دغه به چینج کوي دا اتوماتیکلی بیا فارمیټ شي NTFS سره دا په اپریټینګ سیستم کې بیا وایي صحیح ده نیو ټیکنالوژي فایل سیستم پارټیشن پکار دی بل DNS آپشنل دی کډي DNS پر کته انسټال کړي او کړي نه انسټال کړي ته کولای شي چې دغه باندې کار وکړي خو نه چې دا انسټال نه خبره ده لاندې وګورئ تاسو وایي چې کله چې مونږ دغه انسټال کو دا ADDS یا اکټیو ډایرکټري نو درن دغه شارټ کټ دی زموږ سره DC پرومو پران کې به ولي کې DC PROMO پرومو چې ولي کې او انټر کې اکټیو ډایرکټري اتوماتیکلی تاسو سره کولو شي
بل دې کې دا خبره ده چې لکه موږ مين ولیم کولی شو خو لکه دا ستاسو د اسانتیا لپاره دا ډي سي پرو مدسن چې تاسو لاړ سیستم ته کېنو دا ډایرکټ انټر کې وته چې دا خو کار نه کوي هغه به تا اول اکټیو ډایرکټري انسټال کړي نو ډي سي پرو به علاوه څنګه کار کوي صحیح ده نو دا زموږ سره د اکټیو ډایرکټري تھیوري نو وګورئ په چاته څه کوېسچن او کوای چې پریکټیکل کار کو لس منټو سره تھیوري واخیستل